السلام علیکم آزادی استودیو ته شرغ لاست نن دوشنبه د سلواغې اومه نیټه ده چې د 2020 میلادي کال د جنوري له 28 نیټې سره برابره ده. خبرونه زه ملالۍ بشیر وړاندې کوم. د بخښنې نړیوال سازمان له پاکستاني چارواکو غوښتي چې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین دي پرته له قید او شرطه ژر تر ژره را خوشې کړي. د پېښور پولیسو پرون شپه منظور پښتین نیولی او د راپور له مخې د دې غورځنګ نه نور غړي هم نیول سوي دي. د بخښنې نړیوال سازمان د منظور پښتین نیول کېدل یو غیر قانوني اقدام بللی دی. د ادارې نن پر ټویټر په یو پیغام کې لیکلی چې منظور پښتین د بیان او راټولېدو د ازادۍ په خاطر چې دا د ده انساني حق دی نیول شوی. د راپورونو له مخې پر نوموړي تور دی چې د پاکستان دولت ته یې سپکاوی کړی دی. چې دی دا ډی ای خان پولیس په وینا باندې یا د درخواست باندې دا گرفتاری کړې ده او چې دا غي وجه مونږ معلومه کړه نو دا غي شاته دی یو اف ای آر یادې چې په اتلسم تاریخ منظور پښتین سه په ډی ای خان کې د یو غونډې برخه وه. اول ته چې کوم وینا کړې ده دا غي وینا صحیح سه په بنیاد باندې دی باندې دا اف ای آر شوې لري په غي کې مختلف دفعې لګېدلې دي. د پښتون ژغورنې د غورځنګ یو مشر او د پاکستان د پارلمان غړي محسن داوړ هم نن پر خپل ټویټر پاڼه ولیکل چې د پښتون نیول کېدل به د دوی اراده نور هم پیاوړې کړي. د دې غورځنګ له پلویانو وغوښتل چې د پیښې ته په غبرګون کې آرام پاتې شي. منظور پښتین د پاکستان پر پوځ او طالبانو انتقادونه کوي او څو ځلې د پاکستان د پوځ د کړنو پر ضد د پراخو اعتراضونو مشري کړې ده. پښتون ژغورنې غورځنګ د پاکستان له حکومته غوښتي دي چې په قبایلي سیمو کې د ترهګرۍ پر وړاندې د جګړې په پلمه د پښتنو ځورونه پای ته ورسوي او د ورکو شویو کسانو برخلیک معلوم کړي. د چین په ووهان ښار کې شاوخوا 60 افغان محصلین ژوند کوي. دا هغه ښار دی چې د کورونا مرګونی ویروس مرکز بلل کېږي. دا محصلین وایي له دې ښاره د وتلو اجازه نه لري. د افغانستان د روغتیا وزیر د دغو محصلینو د وضعیت په اړه اندېښنه څرګنده کړې ده. کورونا ویروس تر اوسه تر 80 زیات کسان وژلي دي. په دې ښار کې چې د کورونا ویروس ویره خپره ده 55 افغان محصلین بند پاتې دي. دوی اندېښنه لري چې دا ناروغي ژوند له خطر سره مخامخ نه کړي. تمام شهر قرنطین شده، هیچ کسی بیرون رفتن نمیتونه، تمام ساحات بند و شهر همش وحشت زده است، همگی از ترس بیرون رفتن نمیتونن. لمره اجازه را کړی چې خپل اعتماد همدې حال کې د افغانستان د عامې روغتیا وزیر فیروزالدین فیروز وایي د ویروس د مخنیوي تر ټولو غوره لاره قرنطین کول دي. دا چې هغه څوک چې افغانستان ته راځي د چین نه میدانی هوایی میدانو کې دوی مراقبت کیږي، دوی سره خبرې کیږي، کچیرته د دوی کې اراز علائم یا شک پیدا سي ورته زمينه لرو چې د دوی قرنطین کو یا ورته بندیز لګو یا ګوشه ځای وساتو. د افغانستان د روغتیا وزیر همدرز وای دا چې چین ته له افغانستان مستقیم پروازونه نه کیږي، افغانستان ته د دې ویروس د انتقال اندېښنه هم کمه ده. کورونا ویروس تر اوسه په چین کې یو اتیا کسان وژلي دي. د نړۍ له بیلابیلو برخو چې چین ته پروازونه ځي له مسافرانو سره ډیر جدي چلند کیږي او په هوایي ډګرونو کې د دې ناروغۍ د تشخیص لپاره دستګاوي ایښودل شوي دي. فلسطینیانو په غزه کې د امریکا د سولې د پلان پر ضد لاریون وکړ. لاریونونه څو ساعته مخکې له دې وسول چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د اسرائیل او فلسطین مشرانو ته خپل پلان وړاندې کړي. فلسطینیانو د اسرائیل او فلسطین ترمنځ د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ د سولې پلان مخکې له مخکې دا ډول رد کړ. د فلسطین صدر اعظم محمد اشته هم ویلي چې دا پلان ډیر د اسرائیل په ګټه دی. د سولې دا پلان لمړنۍ نه دی چې د دې سیمې لپاره وړاندیز شوی دی. ملګرو ملتونو، امریکا، مصر، سعودي عربستان له هغو هیوادونو دي چې مخکې هم د اسرائیل او فلسطین ترمنځ د سولې هڅې کړې دي. دا پلان د لومړي اقتصاد له شعار سره په فلسطین او شاوخوا عربو سیمو کې د اقتصادي پراختیا په هدف د 500 میلیارد ډالرو پانګونې غوښتنه کوي. په ټوله نړۍ کې د باسکټبال د ستوري کوبي براینت مینوالو د ده پر مړینه خواشیني څرګنده کړې ده. براینت له خپلې 14 کلنې لور او 9 نورو کسانو سره یو ځای د یکشنبې په ورځ د هلیکوپتر لوېدو په پیښه کې مړ سو. دا خلک په لاس انجلس ښار کې د ماتم لپاره راټول شوي. د ان بی اتل کوبي براینت په نړیواله کچه مینوال درلودل. د ده 14 کلنه لور جیانا هم په وژل شوو کې شامله ده. یو څلوېښت کلن کوبي براینت د ان بی لوبو تر ټولو ستر لوبغاړی ګڼل کېده.
د په اولمپیک لوب کې دوه واره تلې میډال ګټلې او په 50 اتلولیو کې د لاس انجلس د باسکټبال ټیم لیکرز مشري کړې و. دای په 2014 میلادي کال کې د ان بی ای په تاریخ کې له تر ټولو لوړ ستراوړنو سره انتقاوت شو. د پاکستان په کراچي ښار کې لسګونو جوړو د واده ګډ مراسم جوړ کړل. ټولې جوړې د پاکستان هندوان دي چې په دې هیواد کې اقلیت ګڼل کیږي. د اتیا جوړو د خوشحالۍ ورځ ده. دوی ټولو د خپل واده مراسم پر یو ځای جوړ کړل. دوی د پاکستان له هندو اقلیت دي چې د ودونو دا ډول مراسم جوړوي. که څه هم په پاکستان کې د هندوانو پر اقلیت ډیر محدودیتونه نشته، خو د ژوند کچه یې ډیره ټیټه ده. دوی ډیر وختونه په دولتي دفترونو کې د خدمو او پاکارانو په توګه کار کوي. نوی واده شوی جوړې وایي چې اوس مهال ډیر ځوانان د مالی ستونزو له کبله ودونه نشي کولی، خو اوس یو شمیر کورنیو د پیسو راټولولو په ابتکار سره بې وزده ځوانانو ته د کورنۍ جوړولو زمینه برابره کړې ده. لملکیا مومننه. دا خبرونه زموږ پر ویب پاڼه ازادي رادیو .org هم کتلای سي. د خدای په امان.